نن دویمه روزه ده د جمعې مبارک ورځ ده ټول مرګري دا ولاګ وګورئ خوان مزې ته واخلئ اے ایمان والو اللہ کے لیے انصاف کی گواہی دے السلام علیکم امید لرم چې ټول یاران دوستان بخیر روغ جوړی نیو لا کې درته ویلکم کوم سحری او شو د سحر نن دې مرو جره او ان شاء الله اوزم مخلص مې وینځل ځان مې فرش کو زم مسجد ته د فرست روزه ولاګ ما اپلوډ کړی دی لینک په ډسکرپشن کې دی هغه هم ګوري او راځي چې زو مسجد ته نن ولاګ سٹارټ شو ګوري ښه ټول مرګري بس دا ټیم مسجد ته روان یو دلته خو جمع په لس منټه د پاسه پنځه ستاسو مسجد کې څه ټایم جمع ده د خیره سره مونځ هم وکړو مخصوص کور ته ځو لږ سبق په وایو بیا ګوده شو Eight hours later. راپاسی دو ورځ دا نن مکمل بیا او د جمعې مبارک ورځ دا ځان فرش کاو بیا کپڑے اچو ان شاء الله ټول مرګری ولاګ ګوري نن بیا ورځ ډیر ښکلی ده ماشاء الله ماشاء الله ماشاء الله او وزیرستان کې رزمک کې دومره زبردست سنو فال شو دومره زبردست او هو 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 فیس واش زما ختم شو او ورپسې راغم روم ته او اوس ورځم ماشاء الله ماشاء الله ما ځان فرش کو چې څنګه واشروم نه روتم باران سٹارټ ته دای مکمل هر سلوند شو نو منزل روان د جمعې مونږ ده او بهزاد دي هم روان دي مسجد ته راغو A few minutes later. Oh, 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 oh. Ha, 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 ha. Sangha challe. Paran de, ha? Yes, yes, yes. Is that okay, ha? Gamun zo ko that time. Aaj jume aao uso jure tara wani. Margaret tol rayo je ki bolo ki gap shape lagao. War kolo ka war kolo ka war kolo ka paran de tis de sab bacha ke takda shi nanu ji. ننوزی ننوزی او هو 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 باران چې کوي دا وګورئ ماشاءالله ماشاءالله لکه پلین زوبر راغلی دي سبا هاو کینی کینی دا خیر سره باران وریږي قربان د جمعې مبارک ورځ دا څنګه چلې الله بس خستا الی هاو یوسف امرا کې راغو غړي دا پګورا خانه مهربان دی په مونږ باندې په خپل بندگانو باندې بالکل څنګه ګرمي وو الله پاک څنګه موسم جوړ کو بالکل باران ته وګوره مړه او شنی ترې خیال دي څومره یخ ناشته ساړی شنی څومره یې سبا په خیر یې سبا په خیر په خیر لاس ملو کا لاس ملو کا په خیر سلو دینه تم په خیر باران والی ها مونږ شو د خیر سره کینی بچ کپ شپ لګیو لا کو کینی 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 چیر وې ګرګل او هو هو وګوره ها کلګلی را پسټ کړی رحمت خان ها ها پانی درنی شو دا ګورئ الله سینې ډرته سلسل تقریبا 2 غنټه او شو چې باران سٹارټ دی او وریږي مونږ ناس یو د نن غپ شپې لاګو بهر باران وریږي او روزي خو پته نه لري چې روزه څنګه روانه ده لکه اونوږي کیګو نته کیګو
بس دا دویم روزه رو ماشاءالله ډیره خوله روانه ده. تاسو راته کمنټ کې وایسته تاسو روزه څنګه روانه دي. دا وګوري خخسته باران وریږي او نن دویم روزه د خیر سره زه امید لرم چې تاسو دا روزه به ډیره خیر روانه وي ډیره زبردست دي او اجري ته زو ان شاء الله ملګری بناست یا غیر سره بخپلې ګپ شپې لګو او تاسو ته به هم خایو چې روزه څنګه دغه ما مجر روان دي چترې ور سره د چرته روان دي ها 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 رودی څنګه خیو بالکل رډي برابرۍ صحتونه دي خدي بس پاکستان کې خپل باران شروع دي ماشاءالله او دوه مرو جرا دوه مرو جرا دوه مرو جرا او زه حالت اور مخک شرامت کی سره ملو شو داسې رحمت عمل تناسته جمعیشو بیا دو بڑا جمعیشو بیا جمعیشو کامبالی وامبالی راوال کامبالی هم کپڑیم گاڑی راوال چو گزی ہاں سالم کیه دو نرو کی آو گو رئی سپم ناسی سپا سپ پوزیشن دے خپی جڑی ری جخ دکڑی دی خپی خپی لیک کی جی کنا نکتے بنا شینی تکڑا ہے شینی شینی دا گو رئی نی خکستا ناس شینی ناس تے دا خیرہ شینی دیر یخنی خستانی کی ډیر یې کیږي ګرمې چې وسر امرسی لګي امرسی لګي لکه گزارو کا بس شپګو شپګنی مو ته لک ټایم دی ډیر نه یې بس ها گزارې نه خبر او خطا شنو وای او دې سر ته وګوري بیا او ماشاءالله ماشاءالله تیر شو باران ها وګوري دا وګوري وی مخامخ وګوري نه درم چې ټول مرګرو ویډیو کته مونږ یو شارټ ویډیو جوړه کا تاسو ته پاره تاسو به خوښ شي وي او زه امید لرم چې تاسو به دا ویډیو شارټ خوښ شي وي ډیره زیاته او ټول مرګري ویډیو لایک کړئ شیر کړئ او کمنټ ضرور کړئ های های راغلو واپس سلیمان خیلو بازار نه کپڑے می چینج ک ټولی لوندې شوی وی او کرامت رو رسید نه غه موربم روړه موربم او موربم روړه د خیر سره په کاله چې مولم تا خو باران وخت نه وتری دی نر دی چوک نمبر واخست غلط دی ما زیګر د مونز ټایم شو زو مونز بو کو او مونز نه بعد بیا سره تیارې نه کو ان شاء الله ان شاء الله ټول بلاګ ګورې تو روزه ما تیلا کوړه ځان رسو او کنه او بیا باران سٹارټ شو لکشان ته درې درې بیا سٹارټ شو د خیر سره ډیر ګړان دی باران وری ډیر ګړان دی باران وری کنه اوس ورځو چې کور کې سپخ کړی تاسو ته خایو ښه تیاریږي ها او مټر او غوخې او ما ته لا پته نشته زورته خیم ان شاء الله اللهم انی لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلى رزقك افطرت اے اللہ میں نے تیری خاطر روزہ رکھا اور تیرے اوپر ایمان لایا اور تجھ پر بھروسہ کیا اور تیرے رزق سے اسے کھول رہا ہوں اب تاریمو کو بدا جمعہ تروانی و امیر مونسا رہے دا خیرہ سارا چطرے ہم نیولی رہا ہا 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 لو کوړه او ولاګ اپلوډ کوم امید لرم چینل بلاګ بس تاسو خوښ شوی وي نو تاسو وګورئ نه نه بلاګ پرونی بلاګ چانه وی کتل هغه هم وګورئ او د نر روان بلاګونو انتظار کوئ د الله پامان او چچا پورا کتل هغه ضرور کمنټ کوئ پورا چچا کتل خو بلاګ